زما استا د مسلمانانو نه مطالبه کوي یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، اے مومنانو اسلام کې پورا په پورا باندې داخل شئ. چې کله انسان مسلمان په اسلام کې پورا داخل شوی د اسلام په تعلیماتو باندې عمل کو، تر هغه دوره پورې الله رب العالمین مسلمان دا په تمام عالم دنیا باندې عزتمن ګرځیدلی. مسلمان عزتمندو، د مسلمان یو شان او یو قدر، چې کله مسلمان خپل کار پرېښودو او د هغې نه د دین اسلام نه یې کټودي شروع کړه، یو شی ته کټ که بیا یې بل کټ که، الله رب العالمین مسلمان په زوال باندې راوسته. الان کې داسې یو دور چې په پوره دنیا باندې د دنیا په اکثره حصہ باندې اسلامی حکمرانانو اسلامی دور د قرآن نظامو د ټولې دنیا یو پیره د قرآن نظام لیدلی دی، د اسلام نظام لیدلی دی، د عدل او د انصاف حکمرانان لیدلی دي. لیکن چې کله مسلمان په نوم باندې مسلمان پاتې شه، نن د مسلمان اکثریت هم ډیر دی، د مسلمان ملکونه هم ډیر دي، مسلمان سره قوت او طاقت هم شته دی، د هغې باوجود مسلمان دا کمزور دی. وجه دا ده چې مسلمان خپل کار پرېښی دی. ځکه نن په پوره دنیا کې د ټولو نه زیات ملکونه هغه د مسلمانانو دي. 50 ملکونه، 3 ممالک دا د مسلمانانو دي. دا ټول دغه یو کلمې لا اله الا الله محمد رسول الله ویلو والا دي. د دینه ما سیوا ملکونه ډیر دي، ټول کافران دي. الکه مسلمان صرف 50 دی او د دې اکثریت ډیر دی. نو تمامه دنیا کې څوک یهود دي، څوک نصارا دي، څوک هندوان دي، څوک د یو شیز عبادت، څوک د بل شیز عبادت، څوک یو ته آواز کوي، څوک بل ته آواز کوي. لیکن دغه مسلمان چې په 50 ملکونو باندې حکمران دی، دا ټول په ټوله باندې یو الله ته آواز کوي. د ټولو نه زیات ذخایر په اسلامی ممالکو کې تیل شته، دا د ټولو نه زیات په اسلامی ممالکو کې د مسلمان سره بهترین نه بهترینه وسله موجود ده، د مسلمان سره کویله موجود ده، د مسلمان د تمامی دنیا بحری لارې او دغه رنګې زمینی لارې، دا ټول په ټوله باندې سمندري لارې دا د اسلامی ممالکو نه دي. کنن مسلمان وغواړي چې دا د پوره دنیا اسلامی ممالک په ځای باندې جمع کول وغواړي، په ځای باندې ودرول وغواړي، نو دا واحد اسلامی ممالک دي چې ځای جمع کولی شي، دای ودرولی شي. تمام د کفري نړۍ، د کفري هیوادونه، د کفري ممالک دا زمنګ د اسلامی ممالکو نه تیل هم اوچتئ، د دلته نه کویله هم اوچتئ، د دلته نه سونه هم اوچتئ، د دلته نه چې څومره ذخایر دي هغه اوچتئ. لیکن عزتمندو د هغې باوجود مسلمان کمزوری دی او کافر چې کم دی نو دا نن مضبوط دی. وجه څه ده؟ الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا ان تنصروا الله ینصرکم. اے مومنانو که تاسو د الله مدد کوئ، د الله امداد کوئ، الله به ستاسو امداد کوي. هلکه د الله ته څه ضرورت دی د امداد؟ د الله د دین مدد کوئ، دین په خپله زندګۍ کې راولئ، په دین باندې تاسو عمل کوئ، د نبی علیہ السلام په تعلیماتو باندې تاسو عمل کوئ، نو بیا به پوره دنیا دا بستا تابع وي، کافر بستا تابع وي، یا دغه رنګې زناور بستا تابع وي، حکمرانی بستا وي، بادشاہت بستا وي، تمام دنیا دا بتا ته محتاج وي چې کله ته د الله رب العالمین دین په خپله زندګۍ کې راولي. او الله فرمایي ویثبت اقدامکم، د کافر په مقابله کې به ستا قدمونه مضبوط کما. ته به د کافر نه یریږي نه، کافر به تا نه یریږي. د کافر یو په کافر به د مسلمان روب به وي، د مسلمان دبدبه به وي، کافر به د مسلمان نه یریږي. صحابه رضی الله عنهم کمزوري جماعت دی، بدن په لحاظ باندې کمزوري، ځکه د وچو د کجورو عادیانو د لباس په لباس باندې کمزوري دي، ځکه دا ټاټ کپړې به اچولې وي، لیکن روب به څومره وه، دبدبه به څومره وه چې کله په شام باندې مسلمانانو حمله وکړه،
ابو عبیده بن جراح رضی الله عنه په حکمرانی او داغه په بادشاہت داغه په امارت کې چې کله ورله په فلسطین باندې نو د فلسطین ټول کافران عیسایان دا په یو قلعه کې دننه بند کړي شو غیر چاپیر ته مسلمان هغه پروت دی کافران ټول پټوله باندې دا په خپل آبادی کې دن په خوا خلک کمو نو یو علاقه بوا دا غي نه غیر چاپیره به دیوال وهله شوی په دې کې به دا خلک دن اوسېدا د شپې به دا غي گیټ بند شو سار به دا غي گیټ کولاوېدا دغه رنګ دا لوی قلعه ده باغی کې ټول پټول باندې عیسایان دن چې کله عیسایان دن شو دن نه خطر راغی مسلمانانو ته وای ابو عبیده بن جراح صاحب تلکی وای اے د مسلمانانو حکمرانا د مسلمانانو گورنرا د مسلمانانو امیرا مونږ تاسو صلح کول غواړو دا فلسطین د خپل علاقه بغیر د جنگ تعالی در کول غواړو خو زمونږ یو شرط دی زمونږ شرط دار چې تبا د مسلمانانو حکمران امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه عمر فاروق سے بشام ترا غواړي فلسطین ته راغواړي هغه راځي زمونږ سره په خپل لاس باندې معاهده لیکي مونږ به تاسو ته خپل ملک د غرنګي پریدو خان ابو عبیده بن جراح سے کاغذ را واغستا عمر سے ته خط ولیکا په خط کې ورته لیکي حضرت امیر المؤمنین دا عیسایان د شام د فلسطین عیسایان دغه مطالبه کوي په خپل باندې راضي کسو کو ور سره زمون بندیز کړي مونږ محصور کړي دي عمر سے لوی خلیفہ دی لوی بادشاہ دی لوی حکمران دی نو هغه د تمام مصروفیات باوجود ټول مصروفیتونه یې پرې خو تمام مصروفیات هغه رستو کا ځکه دلته د مسلمان او د اسلام د پاره د مدینه منورې نه روان شي ځکه کفر اسلام جهاد کول دا صرف وینه تو یول نه دا چې بس وینه توي کا په دې باندې بچ کم دنو غازیانو ته فتح ملوشي د دوانو طرفونه خبرې به وشي مسلمانان به د هغې شرایط دی به د مسلمانانو شرایط ومني دی به مسلمان له ټیکس ورکوي جزیه به ورکوي مسلمان له به نقصان نه رسوي په دغه ځای باندې به مسلمانان هغه گورنران او حکمرانان به وي بس عیسایان به د مسلمان د انډر او د حکم لاندې ژوند تیری عمر صاحب روانیږي اس یا چې کم سورلی اوخې ځان سره راواغسته یو غلام دی یو عمر صاحب چې کله روانیږي دی غلام ته وایي ای فلانیا سفر ډیر اوږد دی ما او تا دوی سورلی یوه ده نو که چېرې زه په دې سورلی باندې مسلسل سفر کوم او تا دا سورلی نیولی وي نو زه به ظالم یم ته به مظلوم او که چېرې ته په دې اوښ د پاسه او ما مسلسل دغه څاروی راکاږم پړی مې نیولی دی نو بیا به ته ظالم یې او زه به مظلوم یم ځکه مسلسل پیاده لار به دا په ما باندې ووهې او که دواړه د دې اوښ د پاسه سورلي کوو نو بیا به دواړه ظالمان شو ځکه اوښ دی ستړی به شي ملا به دغه به بوج به پرې راشي دومره لوی سفر کوو نو راځه نمبر په نمبر باندې به ما او تا چې کوم دی نو دا به سورلي کوو کله به ته د اوښ د پاسه ما به پړی نیولی کله به زه د اوښ د پاسه یم تا به پړی نیولی وی حضرت دا خو نشي کېدی وی زه درته ویم دقه رنګې به کېږي سفر شروع کو کله عمر صاحب د اوښ د پاسه کېني کله هغه چې کوم دی نو د اوښ رسۍ نیسي روان دی چې کله علاقې ته نږدې شه د عمر صاحب د پړي نمبر راغی او د غلام د سورلۍ نمبر راغی غلام ورته فرمایي حضرت علاقه دا ټول خلک ویني بس ته په دې ځای کې به ته په سورلۍ باندې کښېنه او زه به پړی راکاږم عمر صاحب وفرمایل داسې نشي کېد عمر صاحب پړی نیولی دی تمام کافران عیسایان ګوري او دلته مسلمانانو امیر المؤمنین پړی نیولی دی غلام چې کوم دی نو دا د بره ناست لار کې ابو عبیده بن جراح صاحب ورته راغی ورته فرمایي امیر المؤمنین دلته عیسایان دي کافران دي او ته په دې لباس کې چې ستا په کپړو کې پیوندونه لګېدلي دی به تا سره ملاقات کوي دا کپړې دې بدلې کا
چې په دې کافرانو باندې یو رعب او دبدبه ستا وغورځېږي. هغوی ورته وفرمایل اے ابو عبیده که چرې موته دا خبره ستانه ما سیوا بل چا کړې وه نو دا به ښه وه، ځکه ته خو د دې امت امینی، د نبی علیہ السلام صحبت کې پاتې شوی، نبی علیہ السلام تا ته د دې امت امانتدار ویلی دی. اے ابو عبیده مونږ یو ذلیله قوم، د عمر صاحب دا خبره واورخه، مونږ یو ذلیله قوم، مونږ یو کمزوري قوم، الله رب العالمین فاعزنا الله بالاسلام. عمر صاحب ورته وفرمایل الله مونږ له د اسلام په برکت باندې عزت راکړه، که چرې مونږه دغه کار پرېښودو د کم کار په وجه چې مونږ له الله عزت راکړی دی، الله رب العالمین به مونږ دوباره ذلیله کړي. ګوره عمر صاحب صحابه اسلام راوړو، په صحیح معنو کې اسلام باندې عمل کوي، نو بیا د کافرانو ممالکو ته د کافرانو ډلو ته عمر صاحب روان دی، د پیون په کپړو کې دن روان دی، په شلیدلو کپړو کې دن روان دی، یو کمزوري سورلی باندې ورزي، لیکن رعب هغه الله رب العالمین په عیسایانو باندې د عمر صاحب اچي. وجدارا صحابه اسلام خپل کړو، صحابه قرآن خپل کړو، ځکه الله رب العالمین صحابه پوره دنیا کې حاوی کړیو. دغه عمر صاحب دی د په دور کې د روم نه یو قاصد را روان شو او هغه ډېرې تحفې ځان سره واغستې، راغې مدینې منورې ته چې دا به عمر صاحب له ورکم. مدینې ته راغې، د خلکو نه یې تپوس وکړو، ویې خلکو ستاسو د مسلمان د حکمران هغه ځای کوم ځای دی، د ده ماڼۍ کوم ځای ده، د ده محل کوم ځای کې دی؟ چې کله یې دا خبره وکړه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته ٹھیک دی چې کله حضرت عمر رضی الله عنه بارکی پوښتنه وکړه چې دې چرته دی او په کوم ځای کې دی، د ده ماڼۍ کوم ده، د ده محل کوم دی؟ هغې ورته وفرمایل نه ماڼۍ شته، نه محل شته، نه کور شته، یو خاص مقام او خاص ځای د ده نشته، کوم ځای کې اوسېږي؟ وی ورشه د مدینې منورې په قبرستان کې به تا ته د مسلمانانو امیر المؤمنین میلو شي. چې کله ورغې وی کته عمر صاحب کمیس وخت کې دی او لنګ یې وهلی دی او سر ته یوه ګټه هغه یخې ده او بېغمه لګیا دی، په هغې باندې آرام کوي. چې څنګه یې آرام کو لګیاو، په دې کې د کس ولیده نو د ده په بدن باندې رپرپی راغی، بدن یې رپېږي، لاسونه یې رپېږي، خپې یې رپېږي. دی وایي که چېرې په دې ټیم کې زما دا بدن دا 80 کسانو بدن ما ته میلاو شوی وی، بیا به هم زما دا بدن دا به په ځای باندې نه وی ولاړ، زه خو د تمامو دنیا بادشاهانو سره میلاویږم، د هغوی مخکې په ما باندې رعب نه راځي، دبدبه نه راځي، دا څه وجه ده؟ زما بدن په ځای باندې نه ودرېږي. بیا په خپله باندې ووي دا د اسلام وجه ده، دا د دې کس خپل ذات د وجې نه نه، دا د اسلام د وجې نه. د په قرآن باندې عمل کړی، د په اسلام باندې عمل کړی دی، د قرآن تعلیمات خپل کړي دي، دی اوده دی، بدن باندې معمولی غوندې کپړه اچولې ده، د هغه د وجې نه الله په کافر باندې یو روب راوستی دی. وجه دا ده چې اسلام یې خپل کړی و، نو چې کله عمر صاحب را پاسېده دی ورته فوراً فرمایي ای امیر المؤمنین ما ته کلمه ووایه چې زه مسلمان شم، اسلام راوړم. صرف د عمر صاحب په لیدو باندې اسلام راوړو، وجه سوا عمر صاحب اسلام خپل کړی. ما او تا اسلام پرېښی دی، قرآن پرېښی دی، ځکه موږ او تاسو نن پریشان یو. مسلمان پریشان دی او که نه دی؟ کافر ممالکو کې نه، اسلامی ملک دننه مسلمان پریشان دی. دا افغانستان په سرزمین باندې دا راجا داهر دا هغه حکمرانی ده. امیر معاویه صاحب رضی الله عنه په دور کې به هغه له دا سالانه 10 لکه دراهم ورکول. چې کله امیر معاویه صاحب د دنیا نه تشریف یوړو، وفات شو، نو د هغه د وفات نه پس بیا بل حکمران راغی او هغه خپل قاصد ولیږه چې ورشه افغانستان ته، هلته د راجانا 10 لکه دراهم راواله، ځکه امیر معاویه صاحب له به ورکول. اسلامي وفد چې کله راغی راجا سره کېناسته،
راجا ته وي مونږ راغلي هغه ټیکس اغستلو د پاره ستانه خراج الو ټیکس درنه الو هغه را لراکا هغه راجا ورته وي تاسو څوک یې د کم ځای نه راغلي یې موږ مسلمانان یو د هغې ملک نه راغلي یو تا به مخکې امیر معاویه صاحب لا پیسې ورکولې لس لکه دراهم هغې اغستلو دپاره راغلي وی هغه خلک څه شو وی هغې خو وفات شوي دي وی هغې به چې راتله د هغې په کپړو کې به پیوندې وي د هغې سپلۍ د هغې پیزار دا به د کجورو د ډکو نه جوړې شوي وي او د هغې کپړې به کمزورې وي د هغې خېټې به نه وي کمزورې به وي بدنونه به کمزوري وو هغه خلک څه شو وی هغې وفات شوي دي وی ښه مونږ چې را پیسې ورکولې دا به مونږ هغې له ورکولې تاسو له نه درکوو ښه د هغې په بدنونو کې د هغې په جامو کې د هغې په سپلو کې یو داسې روب او دبدبه وه د هغې د وجې نه به مونږ دا 10 لکه دراهم راواغسته او دا به مونږ دغې مسلمانانو له ورکوو لهذا مونږ تاسو له چې کوم دی نو دا نه درکوو نن مسلمان قیمتي کپڑا اچوي مسلمان قیمتي سپلۍ اچوي مسلمان قیمتي لباس اچوي د مسلمان سره قیمتي اسلحه موجود ده خو د هغې باوجود مسلمان نن پریشانه دی ځکه مسلمان خپل کار پرېښی دی قرآن نبی علیہ السلام فرمائی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به آخرین د دې قرآن په وجه باندې الله ډیر قومونه اوچت کا او ډیر قومونه الله رب العالمین هغه ذلیله کړه چا چې قرآن اپناو کړي قرآن خپل کړي الله رب العالمین دا خلق اوچت کړي دي او چام قرآن پرېښی دی الله دا خلق ذلیله کړي دي نن موږ قرآن پرېښی دی نن زما استا قرآن دا صرف د ملا پورې محدود دی دا صرف د طالب پورې محدود دی دا صرف د جماعت او د مسجد د مدرسې پورې محدود دی عوام لاړه د قرآن نه لاسونه واغسته عوام د قرآن تلاوت نه کوي خواص د قرآن تلاوت نه کوي قرآن صرف نوم هغه د الماری پاتې شه چې د مسجد خایس وګرځېده د مسجد خایس هغه قرآن نن ډک په ډکه باندې جماعت کې پروت دی خو د دغې قرآن تلاوت کولو والا څوک نشته اسلامی ملک د زما استا ملک پاکستان څومره په سختو سره دا آزاد شو نن ستا په ملک زما مسجد محفوظ نه زما مدرسه محفوظ نه زما عالم محفوظ نه زما خانقاه محفوظ نه زما پولیس محفوظ نه زما آرمی محفوظ نه څوک چې زما چوکیدار دی د هغه په کور هم دماکه کېږي څوک چې زما چوکیداري کوي زما په کور باندې هم دماکه ده د هغه په کور باندې هم دماکه ده تمام مسلمان په خپل ملک پریشانه دی د دې وجه دا ده چې مسلمان قرآن پرېښی دی مسلمان قرآن پرېښی دی د هغې د وجې نه الله مسلمان پریشانه کړی زمونږ استاسو چې څومره ملګري دي ابل زما استا پېښور مسجد کې چې کومه دماکه وشوه چا وکړه هلکه کافر راغلی هندوستان نه راغلی د بنګال نه راغلی د امریکې نه راغلی د برطانیې نه راغلی زما استاد د دې ملک پایلی شوی به وي د دغې ځای به پیداوار به وي دا راځي زما په مسجد باندې دماکه کوي په دې مسجد کې دا مشران او دا ماشومانان مونځ له راشي دا الله اکبر وي دلته قرآن ویلی کېږي او دلته په دې کې چې کوم دی نو دماکه وشي مسجد کې څومره کسان شهیدان شه دا دماکه ته په هندوستان کې ولې نه کوي دا په نور کفري ممالکو کې ولې نه کوي ته راځي زما په ملک او په داسې ځای کې دماکه چې هلته تمام زما استا معمولی غونتې چوڼۍ ته وړې چوڼۍ ته نن ته ورشه ته به ما او تا چې کوم دی نو تالاشي علي لوی افسر تالاشي اخیستلی کېږي هلته جومات ته ورغلی دې ظالم چې کوم دی نو څومره ښایسته ښایسته مشران سپینګیري نوجوانان چې هیله نوي نوي ورغلي وو هغوی په دغه ځای کې شهیدان کړه خپله خو ځان هسې جهنم ته ورسو څوک چې د دې پیروکار دي څوک چې په خپله باندې کوي او څوک چې ورسره معاونت او تعاون کوي دا ټول دی الله تعالی په دنیا او آخرت کې ذلیل او رسوا کیږي دا خو ذلیل دي لیکن بیا دی له نوم د اسلام ورکول نوم د قرآن ورکول نوم د مولا او د مدرسې ورکول د دین لوی ظلم په دغه ټي وي باندې په دې ځای باندې راشي دماکه په چا باندې وشوه زه د شپې هم لګیا د ورځې هم لګیا قرآن ته ناست بیا هم لګیا د دغې شهیدانو دپاره دعا غواړم او چې بدنام دی نو بیا پې مولا بدنام بیا دا نوي نوي شاعران دا یو څو خلک دا راپاسي او وایي مولا پرون مې یو کس اورېده چې مولا د هغې ابو جهل خبرې کوي د هغې عتبه خبرې کوي هغه مړ دی نو وایي د هغه نه یارېږي که هغه جمدی وی نو تا به د هغه پسې هم خبرې نه کوئ ستا خو
د ملک پسې ته خو بزان والی ته خو ډالری والی د دې ملک نه بلال شي بل زیتا زه خو ملک پیدا شوم ما د ملک د ابتدا د بارا زما ماشومان بچي قرآن وی او د دې ملک د استحکام د بارا د دې د بقا د بارا د رب نه دعاګانې غواړي او ته په ما باندې لګیای دا ګوتې راوچته ظالما مدرسه خو ستا ملک محفوظ دی دا د دې قرآن د برکته محفوظ دی قرآن خپل کوي عزتمندو کماو ته قرآن پرېښودو ذلیله به وي ګورئ ښه دا درته ویم زمونږ استاسو دي نوجوان ته وګوره دا نوجوان د قرآن نه لرې دی دا مشران د قرآن نه لرې دي وجه دا ده چې الله موږ او تاسو پریشانه کړي تاسو ته وایم دا څومره چې موږ دلته ماښام کې قرآن راوالو او د دې ځای نه که مشر دی او که کشر که سپینګیری دی او که نوجوان که تبلیغی دی او که عامي دی دی به د جومات نه دومره په منډه باندې وځي دی قرآن ته نه کښېني تا خوري دا قرآن تا باندې چکونه لګوي دا قرآن چې ته دې درس قرآن ته نه کښېني دا صرف زما د مسجد حل نه دی دا زما د سرکی آباد حل نه دی دا د تمامي دنیا دغه حل نو قرآن ته یتیم پرېښودو او ته وایې چې دا ولې نو دا د دې قرآن ازار ته والی صحابه به چې ګرځېده تنها جعفر رضی الله عنه لګیا دی او د کافر په ملک لګیا دی او ټول کافران په یو قلعه باندې وردن کړي بادشاه وایي دا څه چل دی زما چې کم کس ورځي هغه یې وجني مرداري هغه تنها دی مخې ته ولاړ دی یو کس ورته وایي بادشاه دا د کمال نه دی دا د اسلام کمال دی دا د قرآن کمال دی د قرآن اپناو کړی دی نن موږ په زرګونو باندې ولاړ یو تم ولاړې هغه چې کوم دی د زمري په شان دی او موږ دلته دننه د ګیدړانو په شان ناست یو دا قرآن هغه اپناو کړی دی ځکه الله رب العالمین په کافرانو باندې هغه حاوي کړی دی په کافرانو باندې هغه الله رب العالمین مضبوط کړی دی یو زمری دی په ځنګل کې لوی لوی زناور پې راشي لیکن زمری چې یو اوازو کې ټول زناور وتښتي صحابه رضی الله عنهم مثال دغه رنګ یو تمامه ستوري شته شپه ده او یو نور راښکاره شي تیاره باندې یو نور راله ټوله تیاره چې کوم دی نو دا ختمه کړي دغه رنګې چې کله یو انسان قرآن اپناو کو او قرآن په خپله زندګۍ کې راوسته ته بیا ګوره چې الله رب العالمین دغه کافران دا بیا ذلیله کوي او که نه ذلیله کوي عزتمندو د دې قرآن سره تعلق پیدا کو دا قرآن اپناو کو انشاءالله دنیا به الله راکوي او آخرت به راکوي او چا چې قرآن پرېښی الله رب العالمین دنیا کې هم ذلیله کړي دي آخرت کې هم ذلیله کړي دي الله تعالی دې موږ او تاسو ته په دې یو څو کلماتو د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين الله رب العالمين زمون د ټولو مرګرو آخر خاتمه په ایمان کې الله رب العالمین د قرآن مجید سره زمون محبت پیدا کړي الله قرآن یتیم شوی یسیر شوی الله صرف د جمعات د الماری پورې محدود شوی الله ټول خلق د قرآن د درس نه د قرآن د خوانه پاسي کریم الله دې ټولو خلقو ته هدایت نصیب الله د دې ټولو خلقو د قرآن سره مینه پیدا کړي الله د دې ټولو خلقو د جمعاتونو سره د مدرسو سره د دیندار خلقو سره محبت پیدا کړي الله دا کم خلق چې د اسلام په جامه کې د قرآن په جامه کې د دیندار خلقو په جامه کې اسلام بدنامي الله دغه خلق بدنام کې تباہ او برباد کړي الله سو کم چې زمون مدارس مساجد او دغه رنګ زمون په دغه ځایونو باندې حمله کول غواړي کریم الله تعالی په کورونو باندې حمله وکي الله دغه خلق ذلیل او رسوا کړي الله زمونږه څومره شهیدان دي الله د ټولو شهیدانو دا شهادت قبول او منظور کړي کریم الله لوی لوی درجه ورلور کړي الله رور تمام رشتہ دارانو ته صبر جمیل ورکړي الله زمونږ ملک پاکستان ته مدد او نصرت وکي الله امداد ته وکي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين